احترامات ټولو ګرانو کتونکو ته وړاندې کوم. هله امید ساتم چې ټول ورته روغ جوړ خوشحال به وي. یو ځل بیا زه غزل نظری سره د خپل همکارانو سره ستاسو په درنه چوپړ کې حاضر شوی ما. امید ساتم چې دغه پروګرام په ډېرې مینې سره وګوري او تر اخري شیبو پورې موږ سره ملتیا وکوي. پروګرام د زما ژوند نو زما ژوند یعنی دغه زما ژوند یوازې نه راځي بلکې زمونږ د پښتنو خويند ورونو د ژوند کیسې دي چې هغه باندې دومره وخت کې څنګه وخت تیر شوی ده دغه ژوند څنګه تیر شوی ده نو تاسو هم موږ سره ملتیا وکوي او موږ سره پاتې شي موږ نن بیا هم بهر ته راغلی یو بابا سره خبرې اترې کوو مرکه کوو نو دا چې دلته څه کوي د کاروبار څه ده نو دا به دوی تاسو ته ووایي. السلام علیکم. جوړ په خیر څنګه بابا جانه؟ خیر ده شکر الحمدلله. زما بس شل کال وشوم دغه کتابونو کار کوم او مخکې مې چوکیداري کوله درې بچی مې وه مې واده کې د خیره او اوس چې دی نو یو زویم دی بس هغه مصري دی. ډېر ښه بابا جان. ستاسو نوم او کوم ځای سره تعلق لري تاسو؟ پخه غلام د لزاک روډ پخه غلام. نو څومره ټایم کېږي چې تاسو دغه لکه کتابونه خرڅوئ؟ دلته شل کال وشو زما. شل کاله وشو چې کتابونه خرڅې. واقعا چې دا خو ډېر نیک کار ده که نه؟ نو انسان چې څومره هم مطالعه وکړي یا کتابونه پړه وکړي هغومره د انسان فکر عقل نور هم لکه فعالیت کوي یو څه زده کوي. نو تاسو ما ته وایئ چې ورځ کې څو دانې کتابونه تاسو خرڅوئ؟ کله زر روپو سودا خرڅه شي کله 1500 او کله داسې نور هم کمزور شي کله زیات شي خو 2000 نه زیاتېږي نه. نو کوم کتابونه تاسو دلته خرڅوئ؟ دا میډیکل ریپ والا دغه دی پیډ. دا خو ډېر ښه کار دی. نو بابا جان درته وایي چې دومره تاسو ژوند کې خدابن که نو بابا جان ستاسو عمر څومره ده؟ یاره زمونږ خو تقریبا 67 نمبر عمر آئیو. په دومره وخت کې خپل د ژوند قصه که لږ شانتې راته وکوئ نو دا ژوند تاسو باندې څنګه تېره شوه؟ یاره خسته تېر شو د خیره خو تعلیم مې نه دی کړی که نه ان پړه یم. تعلیم مو نه ده کړی. آیا داسې کله سوچ فکر کوئ چې کاش ما تعلیم کړی وی؟ یو بچی باندې م کړی و یو عضوي باندې نهمه پورې ویلې. نور ولې هغوی نور تعلیم نه ده کړی؟ نور نه دی کړی څلورمه پورې و بس بیا یې پرېښو. ولې وجه څه وه؟ بس هغه نه ویلو که نه ژوند ده که نه ښه ورځې خرابې ورځې پکې راځي که نه. تاسو باندې داسې تریخ ورځې هم راغلي چې تاسو ته ډېر زیات درد ورکړی وي؟ بس ذهني بیمار شوم پکې بیا. هغه څه خبره وه په څه وجه؟ د وجه دغه سې ګرمي به راغله نو په نور ودرېدل دي نو که دغلته اوس خو لږ شانتې سوری دی او که مر راشي که نه بیا تاسو څنګه کوم داسې مر کې ناست یې تاسو؟ او ناست یم کله دې خوا نه زیات نور شي بیا هغه غاړه وړو هلته ودرېږو. او داسې کله سوچ نه کوي چې کاش ما تعلیم کړی او دغه مر کې نه ودرېدی او ما به یو چرته ښایسته وظیفه درلودله کار به مې کوله داسې کله شوې ده؟ تبلیغ کار له پکې ځم راځم څلور میاشتې مې پکې ولګولې داسې چلم پکې لګي سې روزې لګي دین کار له پکې ځم راځم. ډېر ښه ډېر ښه. نو تاسو ما ته دا خبره وکوئ که نه چې ژوند نه 100% راضي یې تاسو؟ یاره ډېر راضي یم الله پاک نه شکر الحمدلله په هر ساعت باندې. ژوند کې مو غټ ارمان څه ده؟ بس غټ ارمان هم دا دی چې اوس د زوی واده په کار دی هغه لانه یې شوی. کله درته وایي چې پلار جان ما ته واده وکوئ؟ وای وای. تاسو هم خپل پلار ته کورنۍ ته هغه ځواني کې تاسو ویلو چې ما ته واده وکوئ؟ موږ ته تروریانې او مور هم ذهني بیمار نو هغې راله زر واده کولو 15 وروڼه که نه نو هغې راله زر دغه وکړو زر واده راله وکړو ستا څېره وینمه زه به بیا نه یم. نو بیا لکه پس د واده نه خوشحال وئ تاسو خپل مېرمنې سره؟ ښکلې خوشحال وم. کله ناکله به مو جنګونه کول؟ جنګونه به کوو. جنګونه سر پسه راتلو؟ جنګونه بس دا چې خرچه میلاو نه شي کور کې زنانه ته بیا هغه جنګ کوي که نه. لکه د خرچې په سر به جنګونه کول. او داسې کله شوی ده چې هغه وایي چې زه خپل پلار کاره زما تور ته وایي چې نه بالکل اجازت نشته ته نشه تللی داسې شوی؟ نه نه داسې نه کوو. سړی هم دغه شاندې کار کوي نو ورته یم نن مزه سبا لاړ شه به دغه مسله نور خو زیات ورته څه نه شو ویلی هغې نه نه شو پاتې کولی نه مونږ پاتې کولی شو نه به مونږ نه څوک پاتې کوي که نه. دا خو یو ژوند سره لیکلې خبرې دي چې بندولی نه شي څوک. بالکل بالکل. ښځه خوشحاله یا والله یو میاشت پس جوړه روړې خوشحاله
اوس هم لکه فل حال ورته جوړه وړي تاسو لکه میک اپ سامان یا جوړه داسینور ورته وړي خو بس وی جوړه موړه وړه میاش کی سو جوړي ورته کوي تاسو یار میاش کی یو او ویشاک ویشاک اره میاش کی یو جوړه بابا خپل میرمن ته یعنی کوي جوړه وی ورته نو بیا تاسو نه خوشاله ده تاسو میرمن شکر شکر خوشاله یم ها اوس جنگونه نه کوي کنه اوس جنگونه نه کو بس هغه زوی ته انتظار ده اوس د خیر چې اگر هغه شین بس هغه له واده تیاری کو گنی اگر ته ویم ابو نور کارونه مکو بس ده اوس د نظر مسلم ده او خپل کوشش کو بیا مونږ وینا چې بل ته دغه نه شو سوای د الله نه محتاج نه شو دا نارینه ذات چې ده کنه لکه دوه ودونه کوي ستاسو اراده خو نشته چې دوم واده وکوي ولی نشته خو بس څوک وس نشته یعنی دوم واده تاسو زړه کیږي چې دوم واده وکوي ولی نه کیږي وای د ښځې په دغه کې دولت یې کنه نو کېدای شي الله پاک مونږ دی کې خکی ځان سو فیصد مطمئن یاستئ چې تاسو دوم واده کول نه دا بند که صبر یو من خام نو ښه بابا غواړي چې دوم واده هم وکړي نو د دوی اراده شته سو فیصد ستاسو اراده شته چې دوم واده وکړم واده وکړم او بیبي ته زه وایم چې ته به په آرام ناسته یې تا له کار روزګار به هم کوي کپړې به هم دله وینځي ته به هم خوشحاله زه به هم خوشحاله یم یعنی هغوی څه وایي درته چې وی کوو که نه هو یې ته وکړه چې تا وسي نه وکړه کله کله شکر دی چې ستا وس نشته کې تا کړی اوس پورې نو دغه شان دی نو اوس که تاسو ته داسې ښځه میلاو شي چې بغیر د پیسو هر څه نه تاسو سره واده وکوي تیار یې تاسو ورته الحمدلله ګرانو کتونکو څومره ښه بابا وایي چې مونږ دوم واده هم غواړم چې زه دوم واده وکړم او وس توان که پیسې میلاو شي نو دا خو رښتیا خبر ده نو که یو نارینه ډېر زیات پیسې ولري که نه خامخا دوم واده کوي که نه لکه بابا وایي چې زما وس دومره نشته چې زه دوم واده وکړم او که پیسې ما سره میلاو شي نو زه به خامخا دوم واده کوم او که تاسو ته څوک لور درنه کړي خور درنه کړي نو بیا نا خود الله په لاس کې دي نو بس چې د هغوی خوښه یي خامخا به کېږي چې الله لیکلی که نه بیا کېږي بابا مینه مو کړې ده بس دې خپلې سره یې هم کړې ده دې نه علاوه لکه بل چا سره مو نه ده شوې کور مې حالت داسې جینکۍ خو به ډېرې خو بس سلام دعا به کېده او دغه به یو ښه وخت و هغه ټایم کې لکه ځواني کې داسې جینۍ مو خوښه شوې ده که نه خوښه شوې وه هغه څوک وه هغه کور مخامخ بل کور و ښه ستاسو ګاونډۍ وه خاغت کله مرته ویل چې تاسو زما خوخی او نو هغه هغه نمخ کې زما کوې دنو شو بیا دا هغه شو و عزت به وفا شو ها بابا تاسو به وفای هم کړیا ها اوس ډیر زیات مننه سلام ژوندې اوسې ګرانو کتون کو ډیر خوګه مرا کا خو ټیم کم د مونږ سره څه پیغام لري خپل دوستانو ته یخ ګرم ډیر زیات مننه شکریا الله دې کسه پیغام لري بس ټولو ته دا په کار دي خزې نر تک چې پنځه وخته موس کوي نو الله به راضي ټول کارونه به خدای سمایي ډیره زیاته مننه ګرانو کتونکو دا وایي زما د ژوند پروګرام نو تر بل پروګرام پورې هر چیرته چې استخات خوشحاله او کامیاب اوسئ الله مو مل شه